السلام علیکم امید درم چې ټول بخیر د ژوند په موضوع کې به تاسو ته بل شاته لږ کاری مار مې راغلی زموږ علاقې ته او دلته کې بایې شو دا څه کار دلته کې زوږ زموږ په علاقې کې ډېرې خوږې ډېرې مضبوطې مالټې یا د ځان په ترو باندې روانې دغه ملګري دي دا دا خبرې کوو وای وای دا چې د زیشان نکلی تر اغلی و نو چې راپتا مې خپل ورکه پکلی ما دته وکړي چې په باندې اوسو مالټې خورم جی دا کبه لګي دا دا نو بای زو ول دکې مالټو باخته سو مونیر دی راشه روان دي شاته مونیر دی مضبوط گاڑی را روان دی او مونږ بای دا سکار دی کنه چې مونږ ماحول انجوای کو دا غوره دا جیپ دی مضبوط نو مونږ ماحول انجوای کو ان شاء الله زو هلته دا سرور غپ شپې لګو مالټې به تخایو مالټو باغ به تخایو او د دې ځای غپ شپې به تاسو لګو دا مالټو شرط لګو چې څوک پړې دی دا غا دا غا دا غا دا غا مې دا کې زمانه مخ کې نه دی دا دا هم دا ته کې جلا دې پته نه لګی رورا سلو موشن کې وزا چې کوچ دخل دا ما ما جیم درا سره دې او دا مالټو باغونه رو شروع شو دینه بر ټول د مالټو باغونه دی گندگی شو سړی گندگی سات تماشي اوسو خان دوا مکوا دغه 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 مکوا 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 کار دی کنه چې دا اډرس به پورا دا ورکړی دی او دا د دې اشنا دی ځان سره ناشته لارې چې کوم دي نو غوښتنې خای خراب دي کنه خو هغه د عامو د کلټه سو مال تاسو د بارا مونږ سره خو خامار یا پهاړو کارا جا دي دې ته لارې سم نو دا خیال لیدي دې کوټې ته مخېږي یا لکه زبردست ایریا ده یار بس تقریبا باغ رو رسیدو زیگو تا صباح کار دی کنا منیر صاحب راغی و سره ٹھیکیدار صاحب راغی عبدالحکیم صدا بہار صاحب یما بخیر سنگے خی کنا منیر صاحب زمون علاقے تا ایسا کر روانو لگے دا یار نہ نہ مڑا زمو سر نزدے دا کنا دیر نزدے دا او استاد اوپر سیزن کی جو کلم مارتی اس کا نمبر بن دے یو باغ لالر دے نارنج را باندې اوکرے کار دے کنا چھ پتہ دمرا ڈیجیٹل وقت کے دا ہم کچا کور نہیں دشتا الگ پیریا نشانہ دے کے خلاف استعمالی اور مضبوط جوڑ سے بھی تھا ڈپٹی تھا ڈیرا کٹا ڈپٹی تھا پلا آرمی کے پاس ایم جی اور ددی جیپ اور ڈرائیوری اور ددی آگا ہتھیار سے کم دے آگا مم پخ پلا لوڈ ان لوڈ کر دادی گل سیب سے دے آگا ٹیم کے نیک ہو امنگ پہ پنجاب رجمٹ کے ٹریننگ کا ہو آگا امنگ استاد ہو جی اللہ دے خسا صوبہ دار ریٹائر شوے دے اس استاد والد صاحب ہم دے بالکل دا
زمون خرایم کېږي شیخ زمان نو بس دې دغه خصوصیات دی زما په خپل جیب ډېر خوښي ده پخوا نه دي دا مې دویم جیب دی چې ساتم ځان زبردست زبردست او په هر ځای ورخیږي دې مرګرو ته مې کوټې ته هم دېخي دغه لقمان را وستی و دلت پزد ور پریخی و دا زیشان سیب ورطا لگ را وارا و اتا مالتی اغتا پرتی دی عبدالحکیم صدا بحار سیب تا عبدالحکیم صدا بحار سیب تا اتا پرتی دی اتا مالتی ما تا پرتی دی اتا منیر سیب تا او دا خمشن کپن مالک ساجد علی ساجد ٹھیکادار تا ہم او دانے پرتی دی خمان با مقابلہ کی پورا ورشتی نو ٹیمشن نخدی نخدی مالتا بدا سفر یا طول دکی مالتی بریخی دی جواد دلا سکر دا چکے دا چکے یا بابا من باقلت دا مورے دا تلا اوسا دین زایری کی دا کنا گور برک برک دین زایری کی دا کنا شدی مقابلی ہوئی نرزی ما دو نمبر زو تین نمبر شانے زکا چی داری مالتی ما صحیح خولی دیا سی کچھ اوچی بے اوگر دکو دا دا اکار ندی آخر اولی را دی دا آخر زکر آنم سب دو ٹوڑو خلیصا میں غٹ غٹ دا کست بھائی دغا دا راته مونږ زم چې مقابله شروع وکړه د لکیم دي خالصا زم مقابله شروع وه مکمل 50-50 مقابله ټول ټول روانه وه خو دغه لیک شوی بابا کنه هغه سیستم وه هغه د چل نو دی په کور کې غواګان دي کنه نو غواګان خو لمبال وکړم نو غیا ما یې خوري کنه ډیر غواګان نو غواګان لیدلې خو په پیله زلمانی د انسانانو په شکل کې غواګان وي چې دا څنګه چې هو لري دا په ځاګه باندې وړلې ما دا سیستم کنه چې دیخو لکه ذهني مریض دی نو مالټي عبد الحکیم ته ماته پرته ماته مو زیشان ته مو منیر تم ټول ته شن مالټي پرته وی نو دوی د ملک مطلب دا چې دا مالټي مونږ یو ځای خورو کنه او اصل کې مونږ په مقابله کولا نو چې څنګه دی مالټي خوراک شروع کړ کنه نو چې شروع کړی بابا مالټي خور نه کړی بس دې ټول مقابله خو دې خوشو ډیر زیاته مزه وکړه یار او دلته کې مرګره موږ سره راغله دغه ډیر زیاته مننه مونږ دلته لقمان بھائی ډیر زیاته مننه دا غي باغ دی مونږ راوستو مالټې ملته کې خوړې ډیر زیاته مزه وکړه منیر دی راغلی دی ټول راغلی دی ډیر زیاته مننه کومه او زمونږ علاقې ته راغلی دی موږ ته ویلکم کوه او ان شاء الله داسې وبل خلک ملاوي ګو د خپل ځان ډیر خیال ساته الله پامن